بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده و نصلی علی رسول کریم ننا زمونگا چھ کم پروگرام دے دا دمائدی بارہ کی دے اکثر پہ رمضان کی ڈیر خلق دمائدون خراب بھی ازمائی نرازی پریشانی ہوتائی سار کی جرابا سی اپلے گا تروی تروی بور زی او بوچ بھی پازی کا سام لکے اور زی باقی اور زی آگا کئی نو دا مسئلہ چی جاتی ردیر پارا مونگا یہ سکوب تیار کری دی چاہی کہ مونگا مختلف قسم شینی وزی کری دی او بازی کسان دا پسر بانی بوجی می سر بانی درد دی او بوج پی رازی او مائدہ کان نکہ ازمان رازی دا نو دا سو کسانو بارا کی مونگا یہ سکوب تیار کری دی چی چاہتم دا مسئلہ دا مائدہ مسئلہ را ازمان رازی را اثار کی ذرا خرابی نو تاسو هم دواخانې ته راتلی شئ بایي کې مونږ مختلف قسم جړې بوټي یو ځای کړي دي کلمنجي ده پکې ست بهیې ژوند دي کوي ست پودینه ده پکې سوم دي پکې داسې نور ډېر شیان پکې مونږ یو ځای کړي دي او الحمدلله چې څوک هم استعمال کړي را چا هم استعمال کړي دي نو الله جل شانه د هغه مایده برابره کړې ده هغه تر اوو اوبو چې کوم اثار کې راځي هغه هم الله جل شانه ختم کړي دي بله اثر بوج چې کوم دی بوج هم سره الله ختم کړی دی بله هضمه هم صحیح شوې ده نو ستاسو خدمت کې عرض دی چې تاسو زموږ دواخانې ته راتلی شئ زموږ دواخانه په شبکه در ګیره او ډېر زبردست کار کوي هلک د سد او سدي بودنی او د هغې کوي تعریف کوي خو لیکن دا مونږ چې کوم پکه تیار کړې ده دا سپوږ مو تیار کړې دي الحمدلله بالکل داسې زبردست په ذمهوالۍ باندې الله جل شانه شفا ورکوي نو ستاسو خدمت کې عرض دی چې تاسو زموږ دواخانې ته راتلی شئ زموږ دواخانه په شبکه در کې ده ګل دواخانه شبکه در په جلال خان مارکیټ کې زمنګ دو نمبر دی یو نمبر دی 0332-84-594-98 او بل نمبر دی 0332-55-04-94 په یوټیوب کې زمونږ خپل چینل دی ګل دواخانه شبکه در تاسو دا زمونږ چینل دا سبسکرایب کړئ دا ویډیوګانې وګورئ او شیئر کړئ چې خلکو ته سره سره پیدا ورسېږي دې نه علاوه هر قسم مردانه زنانه پوشیده مرد لپاره رابطه هم کولی شئ راتلی هم شئ او مشوره هم اخیستلی شئ جزاکم الله خیر